سلامونه ګران اوریدونکو، هیله درو جوړ او صحتمند بوي. نن بیا هم د نوې ویډیو سره تاسو په خدمت کې حاضر شوم. دوستانو دغه ویډیو کې غواړم تاسو ته د سدرا چین مایننګ یا همغه د سدرا بانک د مایننګ پروژه چې ما ډیر وخت مخکې په خپل یوټیوب معرفي کړې و دغه د ټوکنو د خرڅولو طریقه تاسو ته وښیم. نو راځئ ویډیو را سره تر پای وګورئ او که لومړی ځل مو دا زموږ له چینل نه کوئ چینل سبسکرایب، ویډیو لازمي در سره لایک کړئ ملګرو. ښه خپل د سدرا بانک مایننګ براواز کې دغه ډول د دې صفحه ده. دلته دوستانو موږ ته سدرا مایننګ سده دا موږ ته روزانه په مایننګ کولو 2 دانې د ایس ټي ټوکن راکړي. صحیح ده، 2 دانې ایس ټي. د خرڅولو لپاره موږ باید لومړی په دې کې خپل اکاونټ کې وایسي کو. دلته ګورئ زما له نوم سره د ویریفای ټیک مارک شته، یعنې زما اکاونټ کې وایسي شوی. دا چې تاسو به په دې مایننګ کې خپل اکاونټ څنګه کې وایسي کوئ په هغې تاسو ته بېله ویډیو جوړوم ځکه هغه پروسس غواړي یو څه کار غواړي، خو په دې ویډیو کې صرف د دې خرڅول درته ښیم. ښه چې کله مو خپل اکاونټ په دا ډول کې وایسي که کې وایسي مو پاس شول او تاسو سره دلته ایس ټي ټوکن و، تاسو به یو کار کوئ دا ایس ټي به بدلوئ ایس ډي آی ټوکنو ته. همدغه ایس ډي آی موږ خرڅولی شو، ایس ټي نه شو خرڅوی. دا به څنګه موږ ایس ډي آی ته بدلو؟ د دې کار لپاره دلته د ویلیټ آپشن ده. صحیح ده، په دې ویلیټ آپشن به کلیک کړئ. دلته ګورئ سدرا سواپ، په دې به تاسو کلیک کړئ. دلته چې تاسو سره کوم ټوکن هغه تاسو کولی شئ سواپ کړئ ایس ډي آی ټوکن ته. تاسو کولی شئ هفته کې یو ځل دا سواپ وکوئ، یعنې 2 ورځو کې یو ځل. ما تقریبا 2 ځلې دا سواپ کړی ده او دلته ګورئ 2 ورځې مخکې مې هم سواپ کړی و. اوس ما ته لیکلي چې ته 15 ورځې وروسته کولی شئ بیا سواپ وکړئ، خو تاسو ته به دلته د لومړي ځل لپاره سواپ آپشن یا به ووایي تاسو ایس ټي ټوکن به ایس ډي آی ته بدل شي. ته ګورئ ما یو مقدار ایس ډي آی ته بدل کړي. ښه دا ایس ډي آی به اوس څنګه خرڅو؟ راځئ دا طریقه درته ښیم. چې شي کولای دا ټوکن خرڅ کړئ. دې کار لپاره به تاسو لومړی د اتن په نوم دغه اپلیکیشن ډاونلوډوئ. د دې د ډاونلوډ لینک زه تاسو ته په ډسکرپشن کې ږدم، په هغې چې کلیک کړئ تاسو کولی شئ دا را ډاونلوډ کړئ. ښه دوستانو دا چې مو را ډاونلوډ کړلو دوستانو دې کې به اوس موږ اکاونټ جوړو. صحیح ده، تاسو ته دا ډول صفحه راځي دوستانو. دا لاندې به کنټینیو ووهئ، بیا به کنټینیو ووهئ، بیا به کنټینیو ووهئ او بیا به ګیټ سټارټ. دلته به اګرین کنټینیو باندې کلیک کړئ. دلته تاسو ته دا ډول صفحه راځي اکاونټ جوړولو لپاره. ایمیل، جیمیل او فیسبوک سره اکاونټ جوړوئ. زه غواړم خپل جیمیل سره جوړ کړم، په 2 آپشن کلیک کوم. تاسو چې په هر یو زړه وي په هغه به جوړ کړئ. ته خپل یو جیمیل ورته انتخابوم او دی کې اکاونټ جوړوم. کله چې دی کې اکاونټ جوړ کړو بیا موږ کولی شو دی په داخل کې ایس ډي آی ټوکن خرڅ کړو. ښه دا چې مو ترلاسه کړه دلته تاسو نه ریفرل کوډ غواړئ. ریفرل کوډ تاسو ته په سکرین باندې ښکاري دوستانو. همدا ریفرل کوډ ورکړئ او لاندې به اپډیټ آپشن ووهئ او دې کې بس تاسو اکاونټ څنګه شي دوستانو په دا ډول جوړ شي. صحیح ده، چې دا جوړ شو دوستانو دې کې نور خاص کار نشته. دلته به دغه ګورئ آپشنونه دي، دلته به تاسو څه کوئ لږ به لاندې راشئ. دلته دوستانو لاندې به راشئ او دلته به دغه آپشن ګورئ پی ټو پی. په دې پی ټو پی به تاسو کلیک کړئ او دلته تاسو ته یو ویب سایټ راځي. په دې کې موږ د ایس ډي آی ټوکن خرڅولی شو. ښه په تمه کېږو صفحه مکمل واز شي. نو دوستانو دغه ډول د پی ټو پی صفحه ده. دلته موږ کولی شو د ایس ډي آی خرڅ کړو. دلته به اوس بیا هم موږ یو وړکی اکاونټ جوړو. دغلته به کلیک کړو، دغه نقطې به لرې کړو. دا چې مو لرې کړې پاس ګورئ لوګین یې لیکلی. په د لوګین باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په دغه کلیک واخیسته دوستانو نو دلته ګورئ رجسټر آپشن دا لاندې وینئ. په دې رجسټر به کلیک کړئ، دلته به ځان ته یو اکاونټ جوړ کړئ. ښه دا ډول صفحه راځي. دلته به په دې لومړي کې خپل یو ایمیل ولیکئ، په دوم کې به یو کوډ ولیکئ. کوډ به 8 عدد لیکئ، د انګلیسي غټ حروف، واړه حروف، حسابي عدد دغه به لیکئ ورسره. دلته به بیا دوباره خپل کوډ ولیکئ. دلته به هم یو کوډ، دلته هم یو ډول کوډ. دلته به خپل هیواد انتخاب کړئ، هر هیواد کې افغانستان یا افغانستان. انویټیشن کوډ دوستانو انویټیشن کوډ هم تاسو ته په سکرین ښکاري، همدغه کوډ به ورکړئ. دلته به د آی ایم ناټ روبوټ باندې کلیک کړئ. کله چې مو دا وویل دلته تاسو به مثال دلته پورته چې تاسو څخه هر څه غوښتی او هغه به انتخاب کړئ. مثال دغه فعلن غواړي مانه، په دې به کلیک کړئ. دغه ده دا به ورته په نښه کوئ. نو ما په نښه کړو ویریفای وهم کیپچا حل شو. دلته به لاندې دا 2 ټکي ورته آن کوئ کنټینیو. دا چې مو ووهلو دوستانو نو دلته به اوس لاندې رجسټر آپشن ووهئ. نو ستاسو اکاونټ به مخته لاړ شي او د دې دا به جوړ شي. بیا دا ډول یو صفحه راځي. تاسو ته جیمیل ته یو ویریفیکیشن کوډ ځي دوستانو. هغه ویریفیکیشن کوډ به راواخلئ او دلته به یې ورکړئ. زه زما هغه راخلم دوستانو. تاسو ته جیمیل ته کوډ راځي. دا ګورئ ما ته 14 راغلی. دا به واخلئ او دلته به یې ولیکئ ورته دوستانو په اتنا پی ټو پی ویب سایټ کې. زه ورته دا لیکم مثال ما ته راغلی ده 14 یوتیا او 28. نو دا کوډ لیکم اکاونټ جوړیږي. دا اکاونټ څنګه شو؟ جوړ شو.
نو دا چې مو ورکړه سبمیټ آپشن به دا لاندې ووهئ ورته او دا به اوس د ویب سایټ اصلي صفحې ته داخل شي. نو دغه د زموږ اکاونټ جوړ شو دوستانو او دا پکې وشو. اوس دې کې به موږ څنګه د ایچ ډي آی خرڅو. دلته ګورئ دغه ټوکنونه تاسو دې کې خرڅولی شئ. پای ده، دوجي ده، پی ټو پی ټوکن ده، اوشین ده، ایچ ډي آی ده، لاین ده او جیم دي. موږ ایچ ډي آی باندې دلته کلیک کوو ځکه موږ غواړو همدا د سدرا ایچ ډي آی کوینونه دلته خرڅ کړو. دلته لاندې ریټ هم راځي. دا ګورئ فعلا ریټ یې 0.14 سنټه ده. دلته ریټونه کله دوستانو جګیږي هم 1.5 سنټه 40 سنټو ته هم رسیږي. مختلف ټایمو کې کولی شئ چک کړئ. ښه د خرڅولو لپاره اوس به دا موږ څنګه په دغه ریټ سره خرڅو. دې کار لپاره به تاسو دلته ګورئ د ویلیټ آپشن ده، په دې به کلیک کوئ او په دې چې مو کلیک کوو نو دلته ګورئ د ډیپوزیټ آپشن. ډیپوزیټ آپشن به تاسو ووهئ. ډیپوزیټ چې مو ووهلو دوستانو دلته ګورئ پی آی، په دې پی آی به کلیک کوئ او دا به په دې ایچ ډي آی باندې کېدی ځکه موږ غواړو دې ته ایچ ډي آی ولیکو. ایچ ډي آی چې مو ووهو نو دلته به اوس دوستانو خپل ادرس څنګه کوئ. لومړی به دې سره خپل ایچ ډي آی والټ کنیکټ کوئ. صحیح ده دوستانو. هغې کار لپاره دلته ګورئ آپشن شته ده. صحیح، زه بیا کلیک کوم، ایچ ډي آی درته انتخاب کوم. نو دلته ګورئ کنیکټ سدرا چین ادرس، پام دی به تاسو کلیک کوئ. دلته به تاسو اوس خپل د ویلیټ ادرس راواخلئ او دې ته به یې ورکوئ. ویلیټ ادرس به له کوم ځای نه راخلئ. زه راځم دلته سدرا ته چې راغلو دلته ګورئ تاسو به یو ویلیټ ادرس، دا ګورئ دغه ویلیټ ادرس ده دوستانو، دا وینئ دا ویلیټ ادرس ته، دا به تاسو ورکوئ. زه مثال راځم د خپل یو بل ویلیټ ورکوم ځکه دا ما مخکې ورکړی. مثال دغه ویلیټ مې ورکړ، دا د ادرس زه کاپي کوم، دغه دا مې کاپي کوم. بیرته به راشئ پی ټو پی ویب سایټ دلته دا ادرس زه اوس کاپي کوم، دغه د وامې چو سیو آپشن به ستاسو ویلیټ به دې سره کنیکټ شي. دغه د زموږ ویلیټ کنیکټ شو. دوباره به ډیپوزیټ ووهئ او بیا به دلته ایچ ډي آی انتخاب کړئ او اوس دغلته ګورئ تاسو ته یو ادرس درکړي. تاسو کولی شئ همدې ته ایچ ډي آی ټوکن ولېږئ او دلته تاسو ډیپوزیټ راځي. زه د مثال په ډول راځم دې ته یو کم مقدار ایچ ډي آی ټوکن لېږم چې تاسو ته معلوم شي. نو زه راځم دې ته لږ ایچ ډي آی لېږم. ښه نو دوستانو بیرته خپل سدرا اکاونټ ته راغلم. دلته ګورئ ما سره ویلیټ کې 250.9 ایچ ډي آی دي. د دې د لیږلو لپاره هم ملګرو دلته ګورئ سینډ ټوکن آپشن ده، په دې به کلیک کړو. زه اوس غواړم پی ټو پی ویب سایټ ته لږ اندازه ولېږم او تاسو ته خرڅولو طریقو ښیم. دغلته به اوس ادرس واچو د هغه پی ټو پی ویب سایټ. زه دغه ادرس مې کاپي کوم مې شو. لاندې نیکسټ آپشن وهو. دا چې مو ووهه دلته اوس اماونټ لیکو، څونه ټوکن مثال غواړئ تاسو ویب سایټ ته ولېږئ. زه فعلا دوستانو د خرڅولو اراده نه لرم، صرف نمونې په ډول 0.1 ټوکن لېږم. صحیح ده، نمونې په ډول. لاندې ګورئ نیکسټ آپشن ده، په همدې به کلیک کړو او دلته به کنفرم ووهو او دا ایچ ډي آی به څنګه سي او دا به اوس ورسیږي هغه ویب سایټ ته. نو په تمه کېږم دغه د اوس کنفرم کېږي. نو دغه د دوستانو کنفرم شو. دا ګورئ ټرانزیکشن سکسس شو. اوس تاسو ته دلته ګورئ دغه ځای کې یو ټرانزیکشن هیش درکړي. دا ګورئ دلته لیکلي، په دغه به کلیک کړئ، دا خپله کاپي کېږي. دغه دا کاپي شو. بیرته ځم اتن پی ټو پی ویب سایټ ته. دلته چې راغلی دلته ګورئ یو آپشن ده د ټیکسټ هیش په نوم. دلته به اوس دغه هیش چې موږ کاپي کړو دا دلته واچو چې زموږ ډیپوزیټ ومني. داسې مو ووهه، دا کنفرم به ووهو. اوس به زموږ ټوکن دې ته ډیپوزیټ سي. صحیح، دغه د ومې ووهه ډیپوزیټ. دا ګورئ پروسس کې شو. نو زه دلته دا هسټري وهم، دا به اوس زه وایم را رسېدلي همي. نو دا ګورئ 0.1 ایچ ډي آی دا اوس دې ته ډیپوزیټ تکمیل شو. دا ګورئ تاریخ یې هم لیکلی، خو دلته یې ماته نه ښیي. زه یو ریفرش ورکوم، دلته به اوس د ما ټوکن د ایچ ډي آی ماته وښیي او تاسو ته به یې هم ښیم چې دا څنګه اوس دلته خرڅولی شئ. ښه، یو ریفرش مې ورکړ، ټوکن به اوس دلته راغلي. دا ګورئ ایچ ډي آی، نو دا ګورئ 0.11 شول. ما سره یو څه مې مخکې لیکلي. ښه، دا به اوس خرڅو څنګه. ایچ ډي آی خو مو ویب سایټ ته ولېږل په کامیابۍ سره. دا اوس خرڅو څنګه. خرڅولو لپاره دلته ګورئ کریټ ایډ آپشن ده. تاسو به په دې باندې کلیک واخلئ دوستانو او دلته دا پای ده. دا اول به دلته دا ګورئ کریټ سیل ایډ، په دې سیل ایډ به کلیک کړو ځکه دا موږ خرڅو. دلته به په دا پای باندې کلیک کړو او د دې په ځای به ایچ ډي آی باندې کلیک کړو. ایچ ډي آی چې مو انتخاب کړه دلته به اماونټ قیمت لیکو. صحیح، پرایس به لیکو چې په کم ریټ کې غواړو موږ دا خرڅ کړو. ریټ خو ما تاسو ته وښودو چې 0.14 په ویب سایټ کې. که تاسو غواړئ چې ټوکن مو زر خرڅ شي تاسو ورته کېدئ 0.14 یعنې یو مینی سنټ کم کېدی چې ستاسو ټوکن زر خرڅ شي. دلته هم اماونټ ده، اماونټ به لیکئ دلته چې څومره ایچ ډي آی ټوکن غواړئ خرڅ کړئ. که ټول غواړئ خرڅ کړئ آل آپشن به وهئ او که یو مشخص مقدار غواړئ خرڅ کړئ نو مشخص به لیکئ. مینیموم خرڅول چې دي دوستانو 100 ایچ ډي آی ده. 100 ایچ ډي آی نه دلته کم نه خرڅېږي. نو که تاسو خرڅوئ یا به 100 خرڅوئ یا به له 100 ډېر. نو دلته چې مو 100 ولیکه دلته بل آپشن تاسو ته درکوي چې کریټ ماکس آرډر. ماکس آرډر هم څونه ده. ماکس آرډر به تاسو ورته مثال که دلته تاسو ته یو مقدار د ډالرو بیا لیکي. دا لاندې ګورئ مثال ماته لیکلی چې 100 دانې ته خرڅېږي 14.1 دلته ما ماکس آرډر کې تاسو هماغه ورته لیکئ. مثال 14.1 زه ورته لیکم. دا ګورئ
دا چې مو ولیکه دلته به دا کنټینیو ووهئ. صحیح ده، کنټینیو چې مو ووهه دوستانو بیا دې نه بعد تاسو ته بله صفحه راځي، هلته به بیا کنټینیو ووایئ، ستاسو آرډر کریټ کېږي دی کې. صحیح، آرډر هم کریټ کېږي او دغه صفحې ته ستاسو آرډر راځي. دا ګورئ دغه صفحې ته به ستاسو په لومړي سر کې ستاسو آرډر راشي او بیا خلک مثال راځي ستاسو ټوکن بای کوي، دلته بای آپشن وهي، ستاسو ټوکن اخلي په یو ایس ډي ټي. نو دغه کوم ایس ډي اس تاسو دلته اوس خرڅولو ته کېښودل دا خرڅېږي مقابل شخص ته ځي او تاسو ته په بدل کې یو ایس ډي ټي راځي. مثال دلته تاسو کتلی شئ دا آرډرونه خلکو ایښي دي چې زیاتره خرڅېږي، هم دلته کتلی شئ یو ټرانزیکشن 2 ټرانزیکشنه. نو په دغه ډول تاسو ټوکن په دې کې خرڅېږي دوستانو. دغه د خرڅولو طریقه وه او همدا شان که تاسو بیا نه غواړئ د آرډر د لارې خرڅ کړئ، یعنې آرډر یو څه ټایم نیسي تر څو یې خلک واخلي، دلته یو بل آپشن ده، دا ګورئ سیل. په دې سیل به خرڅ کړئ، دلته له مخکې خلکو آرډرونه ایښي دي. دلته مثال د کس آرډر ایښی چې زه ایچ ډي آی اخلم په 15.9 سنټ کې. که تاسو بیا د غواړئ په 2 خلکو یې خرڅ کړئ نو تاسو بیا کولی شئ بغیر له دې چې انتظار کوئ په دې کسانو یې هم خرڅ کړئ. صحیح ده، د دوی لپاره تاسو دلته ګورئ سیل به ووهئ او په دغه کم ریټ کې چې 2 خلکو ویلي تاسو کولی شئ په خپل ایچ ډي آی خرڅ کړئ. دلته مثال تاسو سره څونه ایچ ډي آی اماونټ به ولیکئ یا به آل ووهئ، دلته به سیل ووهئ، مستقیم په 1 ثانیه کې ستاسو ایچ ډي آی ټوکن خرڅېږي او تاسو ته بدل کې یو ایچ ډي ټي درکوي چې یو ایچ ډي ټي به هم تاسو ته دلته ویلټ کې اضافه شي. اوس به یو ایچ ډي ټي له دې نه څنګه وډرا کوو، د دې کار لپاره به تاسو دلته ګورئ وډرا آپشن ده، دا به کلیک کړئ. وډرا چې مو وهه دلته به په دې پای کلیک کړئ او یو ایچ ډي ټي به انتخاب کړئ. دغه د یو ایچ ډي ټي د وډرا لپاره به دوستانو تاسو به څنګه وکوئ، خپل د یو ایچ ډي ټي بي ان بي ادرس به راواخلئ. بي ان بي سمارټ چین بل به نه راخلئ، ټي آر سی به نه راخلئ، بل به نه راخلئ، صرف یو ایچ ډي ټي بي پی شل یا بي ان بي سمارټ چین ادرس به راواخلئ او په دغه ځای کې به دوستانو خپل ادرس ورکړئ. دا ګورئ دلته چې لیکلي ویلټ ادرس، دلته به خپل د ویلټ ادرس ورکړئ، دلته به مقدار د یو ایچ ډي ټي ورکړئ چې څونه یو ایچ ډي ټي وډرا کوي. چې مو ورکړم مثال دلته به کنټینیو وایي، کنټینیو چې ووایي تاسو ته یو بله صفحه راځي، ستاسو جیمیل ته کوډ ځي. دا ډول خپل جیمیل نه به کوډ راخلئ، دلته به یې ورکړئ او لاندې به سبمیټ ووهئ او ستاسو وډرا په 1 ثانیه کې دوستانو ستاسو وایلټ ته درته رسیږي. نو دغه د ایچ ډي آی ټوکنو د وډرا او د خرڅولو طریقه. دلته هم که زه هسټري ووهم د ویب سایټ کې ما دوستانو مخکې هم ډېر یو ایچ ډي ټي وډرا کړي، یعنې بالکل امنه. دا کتلی شئ 214 یو ایچ ډي ټي مې یو ځل وډرا کړلې، دلته دا بل ګورئ 215 یو ایچ ډي ټي مې بل ځل وډرا کړي، دا بل کتلی شئ 244 مې وډرا کړي. نو ویب سایټ بالکل امن دا وډرا هم ترې کولی شئ. نو دغه د ایچ ډي آی ټوکنو د وډرا طریقه او د خرڅولو طریقه وه.